سلامونه دوستانو ستړي مشي اول غو خپل واړو خو د والو ته مبارکي وایم چې د ډیر زنو ورسته نن د کابل هوایي ډګر څخه متحده عرب اماراتو ته لومړنی ملکی پرواز د کمیر هوایي شرکت لخوا ترسره شو نو خپل واړو خو د والو ته د زړه له کومې مبارکي وایم ولې چې ډیر زیات په تکلیفونو کې وو حال دا چې اوس هم دي نو غواړم چې نننۍ ویډیو کې هم د پرواز باره کې معلومات درکړم د هغې تر څنګ زیات ملګري پوښتنه کوي چې آیا د پروازونه په نارمل ډول شروع شول د دې نه پس به نور پروازونه کیږي او که نه نو غواړم چې همدې باره کې هم وضاحت درکړم نو هیله لرم چې تر پایه پورې مې ملتیا وکړئ ښه دوستانو د ډیر ځنډ وروسته په لومړي بار د کابل څخه متحده عرب اماراتو ته نړیوال ملکی پرواز د کمیر هوایي شرکت له لوري ترسره شو په دغه پرواز کې د متحده عرب اماراتو سربیره د نورو هیوادونو مسافر هم دوی ښه مکوی شول چې په دې پرواز کې د بزوبۍ په لاره خپل هغه هیواد ته لاړ شي کوم هیواد چې د اسناد لري نو هغه هم وتوانېدل چې لاړ شي او متحده عرب اماراتو مسافر هم وتوانېدل چې همدې پرواز کې لاړ شي دغې سربیره خا د متحده عرب اماراتو مسافرین هم په دې پرواز کې کیو چا باندې چې وطن کې د ټپې شپږ میاشتې وخت پوره شوی و سم مشکل پکې نه و سر کې هغه کسان چې د دوی ټکټونو نمونه په سیستم کې نه و راغلي هغوی لږ په تکلیف شو نور داسې خاص تکلیف نه و بس صرف یو دا تکلیف و چې د خلکو هجوم زیات و او کامیر هوایي شرکت یو غټ جز ورته برابر کړی و نو دغه واړه مسافرین له خیر سره ابزوبۍ ته ورسېدل دلته پوښتنه دا پیدا کیږي چې کامیر هوایي شرکت هم دغه دوه پروزونه لري یو په شلم بل په ویشتم کال نوره پروزونه هم لري دوستانو لکه څنګه چې کامیر ویلي دي چې مونږ به په هفته کې یو پرواز ابزوبۍ ته کوو خو دوی په الحال هم دغه د دوه تاریخونو ټیکټونه پلورلی دي یو د شلم بل دا اووه ویشتم تاریخ هغې نه پس د نورو تاریخونو ټیکټونه تر اوسه پورې سیستم کې نه دي ورکړي او نه د شرکت دې برخې څه ویلي دي خو ګورو به چې کامیار خو شرکت نوره پروزونه کوي او که نه ربه شي نارمل پروزونو ته دوستانو کوم پروزونه چې کامیار خو شرکت له لورې ترسره شول دغې ته مونږ نارمل پروزونه نشو ویلی ولې لکه وختي چې ما وویل د دې دوو پروزونو علاوه نوره معلومات نه کیږي چې نور پروزونه به کیږي او که نه دلته زیات خلک کریډیټ اخلي چې کم د کامیر پروزونه دي دغه مونږ برابر کړی دي خو زه چې څومره معلومات لرم او ما چې دې باره کې څه نه څه پلټنې کړي ده ما ته ویل شوي دي چې دې کې زیات رول هغه عمارتیانو دی کم چې اوس مهال په کابل هوایي ډګر کې موجود دی او دوی ته د ټرمینل چارې سپارل شوي دي نو ما ته چې کوم معلومات را رسېدلي دي هغه دا دي چې دغه پرواز برابرول کې همدغه د متحده عرب اماراتو ټیم و خیر چې هر چا کړي مونږ ترې مننه کوو ما د نارمل پروزونو خبره کوله نو نارمل پروزونه داسې دي چې زه څومره معلومات لرم او کوم ما ته داسې ویل کیږي چې لس دولس ورځې لس دولس ورځې ما مخکې ویډیوګارې کې مې ویلي وو خیر خو نن مې راته همدا خبره وشوه چې لس دولس ورځو کې ممکن آریانا هوایي شرکت او ځینې نور هوایي شرکتونه متحده عرب اماراتو ته پروزونه شروع کړي که دې برخه کې کم نوي معلومات راتلل تاسو احمد ټایمز تعقیبوئ نو ستاسو دعاګانو او سپورټ نه د زړه له کومې مننه کوم خاد او بعد اوسئ